الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. دي جبر خبر رسيد لي أبو سفيان يسو خبر وكري أي محمد تاسو كي جوان ديري بلا نبي دي ملغرو لولي جواب مورك وي بيويلي أبو بكر ابن أبي قحافة جوان ديري بيويلي جواب مورك وي عمر درک ژوند دی، نو عمر رضی الله عنه غیر اختیاری ویلی چې محمد صلی الله علیه وسلم ژوند دی، ابو بکر هم ژوند دی، عمر هم ژوند دی، سره خفګان پر الله پرې خودلی دی. به ویلی چې اعلو حبل، حبل د دوی یو بوتو دغه په نامه باندې دوی نظرانی قربانی کولی وغه وچت شو، توحید لاړو. د الله نبی دی ملګرو لویلی جواب ورکړي چې الله علی واجل زمونږ الله ډېر لوی دی، هغه وچت دی. يقول آواز يوكي لنا العزاء ولا عزاء لكم زمون عزاء أبيو پيريشتا وستاو سدانشتا رسول الله ملغرو يويل لنا المولا ولا مولا لكم زمون مولاشتا وستاو سدانشتا دينا بيويل جزمون وستاو سدان ملي برابر دي أغاب دي طريقة باني چاوية كسان زمون غملون وعوين بتاسو كي اواجل عمر زلان هو ورده ويلي جد الله دشمن دروغ دي ويلي قتلانا في الجنة زمون شهيدان لار جنة لو ساسو خلق أغا جهنم كي براتري دي نورس أبو سفيان بيو بلا خبر وكرا وی ستجدو نظر ده چه تاسو با دخپل مدی منده که اغبا طول مسلشی بی وگونا او پوزی دبتی کچی ما ورطا امر نده کده خو یاد ساتی زگر پی خپم نیم ده چه ده غرور خبره وکده برو سبرش انشاءالله ده صحابه و بخپل اللہ لویلو چه اللہ منگ صبر دین من مسلک و ٹوٹا ٹوٹم کن عمر زنه هو لویلو جسن اجدیر شاقه ورطا خوال راقی ورطا وی ده اشتری وستر خبر تصدیق زکوم را روان کل بدر کې بیس مون مقابله را دا لاړ رسول الله زربې خړلې وی دی او غبان دی مخ باندې تندی باندې او غکونو باندې نه غمس پناس ته کې ټول ملګرو مو کی سهر ابن هنه فرمایي قسم په الله چې محمد رسول الله دا زخم چا منزلو څنګه منزلو ټول مال معلوم هغه دا چې علي سي بي اوباش ولي فاطمه الزهرا منزلو او محمد ابن مسلمه او براوړې هغه رسول الله وسکلي او ډېر دعاګانې مرته وکړي زخم په بندیدونه اخر یو پوسه کې وسو زول د قیره را واخصه او رسول الله بده زخم کې ورکی خدا الله جوړ کی د الله نبی بده ملګرو لوي چې داخله تعقیب کې پوخانو سوارو کده په اصول باندې کې چرته پوخانو سواری داخله کې ځم کې لو کې په اصول باندې سواری اراده د مقابله لري چې میدان لوروزو او ډیر نشه خبره وکړه زمو محمد رسول الله غیرتی انسانو وي قسم په الله که داخله چرته په مدینه باندې اراده د حمله ولري نو سره فیصله کوم معنا دا چې یا دا ټول ځن په وژنم سره د ملګرو یا دوی وژنم سعد سی بیا علی سی برده ولی رسول الله بوکانو باندې سوار شو لاړل قرآن کې الله تصویر ذکر کړی دی پنځمه طریقه دا الله نبی دی ملګرو لوي ویلي ورځي چې ګورو دا زخمیان زیل ابن ثابت لوي ویلي چې سعد ابن ربیع او قومندان دي د انصار هغه وګوره چرته به پروت دي شهید به یو کې به زخمي کله چې سعد سی برغه زیر ابن ثابت سعد ابن ربیع له دار انصار قومندانو تقریبا اوی مرمۍ لګیدلې وو اوی غش وی ویلی محمد صلی الله علیه وسلم و تابعین السلام و یو دغه نور سوي صحه درې ورته وی ویلی زید قسم په الله چې د احد غره نه مال ده جنت بوی رش او په محمد صلی الله علیه وسلم علیه السلام و یو زما ملګرو لو زما ګروپ لا عذر لكم عند الله يوم القيامه القيامه په ورځ بد الله په وړاندې عذر ذکر نه ایت پیش نه کوي چې محمد صلی الله علیه وسلم ګوره دغه خدمت مون کی او یې سره به شي او سره مرز الله نه شو هغه عمرو ابن اثبت دا غنوم او اغم شي شو رسول الله فرمایي جنت کې ده قزمان فنامه باندې یو بل شړې او شغه الله لپاره جنگي دلونه هغه ډیر جنگونه وکړه تقریبا وته کسان د دشمنانو او وجه له اخر کې دومره درد په صخره غي چې د تورې د خپل خېټې د برابر کړ ځان پیو وشلو لړو دا په بل تر باندې څنګه الله د رضا لپاره جنگ ډېر مهم دی شهادت جهاد مخرب فنامه باندې يهودي اغا د رسول الله بتا ایت کراغه به ویلو چې اسمد عمل د محمد سم تقسیمې اجر تقسیم کی دم به مر شو رسول الله دومره ویلو چې راګه د يهودي کې غره دی نور د مسلمان حکم په نو کړی د مسلمانانو د قبرستانو جدا په وجه کې دفن کې به الته وې شي دین اورس به شهیدان مسلوا تو ملګری شهیدان مسلې شي و شوره حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم د دشمنانو سره ابو عامر الفاسق د دشمنانو ویل کې چېر د موږ د مسلکو اسنه د پلار خپنش وجلو ده د میدان په تر باندې پروت رسول الله صلی الله علیه و سلم دغه نو بوسه چي دي د اهل نه تاسو کې ودا ولي ویز مصر هم بيستري وکړو به غسل ونه کې میدان لاړو په قسم په الله چې ملائکه غسل ورکي غسل الملائکه بعد دغه نه ملګرو به ویلي
هغه کې دا مسلم راوته چې زنانه په حالت دهش کې نفاس کې یدي حالت کې شي سړی شهید شو هغه به همدشه دفن کیږي. دوی باندې جنازه به څنګه راو څنګه را ده افضل طریقه ده ځکه رسول الله کړی ده لس لس کسان را وصل او د حمزه رضی الله عنه سره کې خوده به جنازه به کوله وی جامع ورنمو با سید وین ورنمو منځي اضافه کپڑے تلری کې دا قبرونه ورته پراخه کوي جوړه کې کې سکه دو درې درې کسان کې خود چې کم سره به قران باندې زد کوي دا غل حد کې مخې لکړه حمزه عبد الله ابن جهش به قبر کې خود عبد الله عمرو بن جمعه په قبر کې خود به جنازه په وکړه حمزه بن ډیر خفه عبد الله ابن مشعل فرمایي ډیر انتجاد خفه چې من رسول الله بل وخت کې دومره خفنه ولیدلې جنازه شکل په کوله وی دومره درمن شو شیکړی کې به سره شو کړه خلک وای غیر اختریت اوازونه و در خپل مبارک نه ده حمزه په شهادت او دغه نه ورسره به خبر رسول الله وسلم ذکر کړه چې غم شړل کفن ورته راغی او ګوره مصعب بن عمر او حمزه د شل اړه زمانم کفن راوړو عبدالرحمن رو جماعت پر خو دو نن درس کې دا مسله ده جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام د دشي عظیم انسان دی چې د ټول مخلوقات ور ضرورت دی انسانان دی جنت او غیره وجد الله شكل محمد صلى الله عليه وسلم راغره دي خلق له هدايت راغي محمد صلى الله عليه وسلم شكل راغي دي خلق له علم راغي ده رسول الله در تک نمخ یو جهالت و گمرئی و دق نبی راغی قران و سنت دي کلم من لراول نو ارسل علل ذکر از ضرورت تھی قران کے اللہ فرمائی وما ارسلناك الا رحمتا للعالمين منتنی لے گرے مگر رسول مخلوق دفر رحمت کله قران کریم کې دا خبر ذکر کیږي چې دا مومنان دفر رحمت دی به تدبیر د دوړ ایتونه دا دی چې ذات دی یو شرف او دا وصف عام دی فجای شفاګی لري دی وی اورز رسول الله جبرئیل نے پختنا وکړه چې زما بارکه الله دا ویل چې ټول مخلوق د لپاره رحمت ته تل زما سره رحمت رسیدلې ده وی ویل یا رسول الله وی کلمه چې تعالی وحی راوړی دا امین زما په صفت کې راغی زوس په زما نه لريګم چې زما خاتمه الله خراب کی د سره وجه تعالی مش وحی راوړا او حدیث کې راځي رسول الله فرمایي وی انما انا رحمت و زد ش رحمت چې تاسو له هدیه کړې شوی ما د زما د الله تحفه دا ډالې د شمو تاسو له راکړې دي محمد صلی الله علیه وسلم وړي انسان به ډالې باندې پويګینا د تحفه باندې پويګي اځه سب ظاهري خبره وکي چې لکه زموږ د الله د نبی سره مين دا کوچ څومره دا به بل چا باندې خپکیږي قسم په الله چې محمد رسول الله به دومره خپکیږي داغه په سنت باندې به دومره نه خپکیږي دل ویل شي دروغ داګه په ارته کو ارڅو کی شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله څنګه خبره ذکر کړې ده چې اصلي نعمت او لوی نعمت او انشاء الله موږ راکړي هغه د دین نعمت ده کله دنیا په نعمتو باندې شرط اطلاق د نعمتو شي دا وګوره مجازني حدیث کې رسول الله فرمایي وي رب العالمین چې کړه د انسانان پیدا کړ په مقطهم انا طول بدر علل عربک غا عجم وکه نشول الله رب العزت اراده وکړه چې محمد رسول الله پیدا کړي او د دې رسول په وجه باندې رب العالمین نشان نشان انسانان پیدا کړ صحابه او الی یوم القیامه هر مسلمان نو اي محمد صلی الله علیه وسلم نعمت شکر نشو دا په ټول نعمتونو کې لوی نعمت او چت نعمت قران کې الله فرمایي سورې جمعه کې دا خبره ذکر کړې ده چې الله پاک نبی را ولې ګلو او هغه به دوی ته تعلیم د کتاب ورکړي او د قشان د سنت او یزکیهم او دې ملګرو تشکیب کوي صفائی کوم انسان چې هغه په طبیعت کې او هغه په نفس کې خراب صفاتونه دا چې د قران او سنت درسونه لیکنې څنګه الله ایستوي جوړ کی الله به د کتاب کې دا اثر خوده لري رسول الله چې کله نبی شو تقریبا درې کاله دا اولنی مرتبه کې در ملګرو تشکیه کول هغه په دې طریقې چې دا خراب شي بتونه د لری کول او کیسه شي بتونه ورچول دا به څنګه وردان نه کول د دعوت د وجنه نو حاصل لا چې ای خلق دا محمد صلی الله علیه وسلم د الله یو نبی ومني او دا بد الله رحمت ګور مني د الله رضا په دې خبره کې دا زموږ د الله قدر په دې کې چې سورې حج کې چې الله دا خبره ذکر کړی دا چې یو سړی د محمد رسول الله خبره اومني دا ارچا په خبره باندې د رسول الله خبره راوچته کې لکه شاول الله سي فرمایي چې د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د مسجد او قوی عالم دی وکړه چې مسله باندې قران او سنت موجوده او موږ بل څه خبره راواله دا پرې د قیامت کې والله څوز دل پیشو پیش کولې شو بلکې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ بخبره دا فرمایي چې زمره خبره په قران او سنت باندې وته لیکل دغه سره چرته برابر او په بها برابر نه وي سه لری کوي حق از امام شافعی سه امام مالک سه احمد ابن حنبل او ار مسلمان به د شنه نظریه واقعده ولري سورې شورا کې الله خبره ذکر کړی دا هل ته بشری ویني لیکلې دي چې دا قران او سنت راځوري په دې بزان او خلق او ملګری او د خلکو اخلاق لو چرته برابر ونه به عمل پی کوو که برابر نه ایسه به بیره دو به خپل کاری زموږ سره به تعلق نه دا لوی نعمت او پر نعمت لیکن ډیر دي انسانان شته او ټول عمر دی وقف کړی دی چې الله د رسول خبره ماته او د بل خبره پیرا وړاندې دي بدعت پیرا وړاندې دي د شي انسان په سبب رسول الله صلی الله علیه وسلم سره برابر دی چې ساده خبره مې ټوټه ټوټه کړه دی او بل چې خبره د پاره دی شړي په ځړ کې د محمد رسول الله قدر او وقار شته نه دا اسه دعوی کوي حدیث کې راځي رسول الله فرمایي و ان من المؤمنین باز په دې مؤمنانو کې من اغه څوک دی یلین لی قلبه چې نرمي کې مال دا غزړه ځړې نرمي کې د محمد صلی الله علیه وسلم په تشریح باندې د رسول الله د سنت دا غد احادیث او دا غد سنت په عمل باندې چې کله په انسان کې خوشحالي راځي بده کې ایمان دی خو چې کله یو سړی د محمد صلی الله علیه وسلم سنت وګوري او دا د ځړې کې ور باندې خفه شي او دغه مقابله اراده وکړي د رسول الله د حدیث معلومیږي چې دا سړی به ایمان دی او قران کې الله هم فرمایي څه سخت خبره دا شوی ده د رسول الله سنت لا فتنه ویل سورې توبه
کې الله فرمایي چې سړی بې ایمان دی او رسول الله په حدیث کې فرمایي چې ان من المؤمنین من یلین لی قلبه باسه په مؤمنانو کې هغه دي چې زما ته شکر کیږي نو په دې وخت کې نرمیږي او که چېرته زړه نه نرمېدو مخالفت را کېدو ګوره د کې ایمان بهشته یاله دی باندې خپل ایمانونه تلی د خلکو ایمانونه بتلی دا څومره داوی چې د خلکو چې لکه مونږ د شي ایمان دی او چت ایمان دی تر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وړاندې وکړه به هغه د ایمان پته تلی لګی چې یقیني ایمان دی او اسه دروغ ویلی دی یقیني ایمان دار هغه خوشاله شي الحمدلله به وي عائشه به زکه فرمایي رضی الله تعالی عنها چې په کوم یو مجلس کې د محمد رسول الله تذکره ونشي د عمر شپ تذکره ونشي دا مجلس ګوره به خیر دی مونږ د شي وایو چې د رسول الله د تذکره لپاره ک انسان دا ټول عمر ورکه اوندا کم دی یو وخت د شي نه خاص کوي چې لکه بل کال کې او میشو بده میش کې وشپو پاغه کې یو وخت بلکې په هر مجلس کې د محمد صلی الله علیه وسلم تذکره دا کول پکار دی اوم د رسول الله حق مونږ ادا کول نه شو ځکه مونږ سره دی لوی احسانات دی لوی احسان قران او سنت دغین ورسته به چې کله دا مکه کې او د مکه نه به لاړو د مدینه په طرف باندې الته به د بدر غزا او شوبه د وحد مسلم سره شروع کړي وا دیجه پر وړاندې چې اوی کسان د محمد رسول الله شهیدان شو زه لو زاس ول لږی چې دا د رسول الله ملګری ولی شهیدان شو د مجاهدین ولی شهیدان کیږي دا مصیبتونه موږ باندې ولی راځي علماء په دې کې ډیر فائدې ذکر کړي دي تقریبا قران کریم چې کله انسان وګوري سوره ال عمران کې شپږ ته آیتونه شاو کم زیات د دې مضمون لپاره الله تعالی لري الله مؤمنانو ته تسلی ورکوي د لاسه کول د له سوجو کوي اولنۍ مسله به دا و الاختبار رب العالمین په دې ټول بندګانو باندې امتحان کې موږ تاسو ټول الله په امتحان کې اشولي اشمو موږ د الله په دوګه امتحان دی یو کیسه امتحان دا منه تشریحي چې شیز موږ په اختیار کې نه موږ د دعوت د روزه د زکات او بل تکمیلی چې موږ په اختیار کې نه دی لکه مرض او صحت وغیرہ دې ډول کې الله موږ امتحان کې شولي الله موږ غوري چې داخله د صبر او د ټینګې دی کنه دي زمونږ الله به امتحان په دې مناسبت باندې کې چې زمونږ درجه ځان له معلومه ځکه موږ الله له معلومه یو او رب العالمین موږ دې خلق له کې چې له کس مره بندگان ګوره تک شان دي او زمونږ تربيت کې کله یو مصیبت موږ باندې راولي چې الله زمونږ تربيت وکړي برابر ایمه دې مثال په خارج کې دا لکه سره زر قران کې الله سوره رات کې دا خبره ذکر کړی دا سره زر چې کله سرګر لورول شي هغه په دې ور کې اچوي سوزي سوزي تر دې پورې چې خالص مواد ته جوړه کړي نو سم خیر له دا زرګر چې دا سره زر په دې ور کې ورا شو دا دې محبت د وجنه کنه د هغه سره ورانه ده محبت د وجنه چې غنه ته جوړه کی به زنانو نارینه بغیر استعمال کی كم انسان چې رب العالمین لو ورنځي اشد البلايا على الانبياء ثم لم سلف لم سلف او كما قال سخت تکالیف او تکالیف کې اول پنځ بیو راځي به اغه انسان چې بیو لنجدي او بیا بل او بیا بل چې دا موږ ته شو دومره امتحان کې الله نه شو وجه دا چې موږ د ایمان کې نقصان دي کمزور ته ده د ټینګې نه یو کله چې الله امتحان په موږ باندې راغلی کېدې چې موږ به په بل طرف باندې راکتو شي دې امتحان دی یو اثر کې راځي به ارسل مشبت رب العالمین قال ورشي ورته وي زما شابه ورشي زما په دوستانو باندې ورشه چې هغه صبر ورکی نو ایسته به درجه وچته شي صبر پکاره دی او هر وخت د فار د دې امتحان کله زما الله د شریف دی مال کرا ولي کله به بچو کرا ولي مال دې ایسته ورک شي ډیر مال به تلري زما الله ستا بار کې لیکلی شي لکه د کمال به دي انسان نو ورکیږي تا امتحان کې اجو جره دا صبر کی کنه کې کدي شي دی ویل شي ان لله و ان الیه راجعون من دل یو دق الله زما د سج زما په دې مال او سر کې کوي بالکل موږ تیار یو الله به تعالی کې بدلی درکې کله د شریف بشی کې راشي په تور مثال یوسف علیه السلام د یعقوب علیه السلام نه تقریبا اتیا کړه شاو جدا شو دا امتحانو د شریف بشی چې هغه شهید زندانی شي قیدی دا ټول امتحانونه دي کله د شریف بری بدن باندې ولګیږي ایوب علیه السلام په دې امتحان کې واقع چې اتل اس کړه دا نه جوړو حدیث کې راځي کښ پر خفاج رسول الله فرمایي وکتا شو کې انسان د خادمې په دې شونه کې ورډن نه شي له غره سره لا الله به یو موجي سره ور ولي چې د حالات دشمن ور وړاندې کی او د ضرر ور کې الله به درجه اوچته څه کول پکار دې به امتحان په صحنه کې صبر په دې صبر باندې څنګه الله کو مکر راځي هغه په صبر باندې راځي په تقوا باندې راځي په تشکیه باندې راځي په منځ باندې راځي په زکات باندې راځي قرض حسن باندې راځي د محمد رسول الله په تابعداري باندې راځي په اخلاص صبر دا معنی چې مشکل درته ورسو جزي په ځبه نه کوي په کوم شي باندې چې موږ الله ته مکلف کړي هغه له بل بیک وای او د ګناه نشه منه کړي په ځای نه ځان ساته او د ګناه سره به څه منه کوي خو پرې دا هغه په دې چې الله نه به حیا کوي د ګناه په ذره باندې به علم ولري او د قشن د الله د انعامات له حسب وکي د الله نه به ير وکي د رب العالمین سره به دې مني په دې خپل بدل باندې رحمت او شفقت وکي علم القران والسنه بولري واړو واړو ميدونه بو ساتي د هر چا خورا کله مره کې قوي ایمان کله چې د لاس کارونه بسړي کې موجود شي دا سره به الله رب العالمین مره کوي او بدین ته باندې الله سفهیم راولي نتیجه دارو وتلا چې لکه په اوه کې دا ملګری شیطان شو زمونږ محمد رسول الله دغه غفله مبارک او دغه شان د شونه مبارک او تندې او اوغا دا زخمن شو وجه صدا الله موږ د ټول انسانان په امتحان کې چولې او چې داخله په صبر وکي الله درجه او چته د صحابه د انبیو درجه او چته او چته دي تر قیامت پورې الله به موږ دا خبره کوي خو دا دویمه پیدا
کله کله ملګری شهیدان شي اسیرانا لکه په احد کې چې شهیدان شو زخمیانا ایدی لوی او خسته وجدار چې رب العالمین ځان له گاونډین انتخابی که گاونډین تاسو به تور مثال په محله کې اوسېږئ سم خیال چې څو سره به د ګوښو په محله کې نیکان خلک او کچر د بازار غلاګر او رهزن وغیرہ قرآن خلل که خلک زمن ګلم ته پښند نیکان نیکان خلک ځان له انتخابی هغه ځان له اخلي ورکه ایدا حدیث کې رسول الله فرمایي وی چکل د مؤذن اذان کیږي او سړی جواب ورکړي به فما درود ویلې به اقمالو مدوې ویلې ما سفارش تر واجب شو او مال سوال د وسیلې وکي وسیله د الله په خوا کې نږدې رد بدا یو بندر بندگان نو رب العالمین انت بوج وانا ارجو زو مت سفن شغب زوما حدیث کې راځي رسول الله فرمای وی فورز قیامت ودا باج سلام د باج خلکو د عمل د وجنا د زمره کې سا انعامات بل دیونه وګوري چې حتی د انسان د خپل بر پرې وشي لکه نږدې مثال یو سړی شهید شو در رب العالمین بلار کې وبس موږ شوو په دې کور کې مړ شو شهید د الله سن درجه ورکی لیکن دی وی درجه دی بل په مابین کې دومره مسافت لکه زمکه او اسمان نتیجه د هر وته لا رب العالمین کله په دې بندګانو باندې امتحان راولي چې ځان له څنګه وندې انتخاب شهیدان اسیران زندانونو کې پراته رسول الله فرمایي وزما د امت نه بده شي انسانانی چې دی هغه به په دې لاسونو په دې پوګه زولنې وات کړی الله به جنت نه بوزي هم ته قصیران دي دغه شهیدان دي دریم یو راشه فدا علماء دا ذکر کړی دا توجه کله کله به مجاهدونو باندې الله مشکلات را ولي زه ورته ورک شي سخت شي شهیدان وشي وسیران وشي دشمن الله ډیره سخت غلبه ورکړي دا وجه صدا الله رب العزت د دې وجه نه دا کار کوي چې هر سړی به په اسلام کې داخلي کړي کله امتحان نه راوستي نو تاسو هم کلمه ویلې ما به ویلې خو کله الله امتحان راولي چې کوم منافقان خلک دی هغه ته وته کې چې کوم مؤمنان دی هغه په ډګر باندې ودرېږي ایدی مثال داري عبد الله بن عمر می سروچ کله رسول الله جمعه پرز باندې خطبه راو تو هغه به منبر په خوا کې ولاړ دي خلکو له تقریر کو شنه دا محمد عمر عليه السلام دا کسړې دی دا او دا مقصد د دې کې د رسول الله تابع داري نه و دا غت ترغیب نه او تشویق نه و په دې خلکو باندې خپل ملکی په خول لیکن په اوه کې نشته کار وشو پل کسان هغه وګرځول عبد الله سے برتو ویل جنګ جهاد وکاوې نه پېګم وې دې په خو کا نو دا امتحان الله ولی راولی ایدی و جدارا چه دیر انسانان چه اقاو چه داوی دا ایمان کئی او دیر کسا کسا گیری بی پری خودلی بی او دا قشن کسا کسا پڑگی بی والی وار و کلا چه امتحان که واقعی شو زمانگ اللہ ایستا او خوایا ول آقا خلا چه دا کوپر سر پتک کار باندر غیلی وار لارو دا کوپر ترسول و بیراغ لانی ودنی لگ تقا خلا کلا منگ لرا کارا کئی ایدی نا دا خبر منگ فلاس بای معلوم شولا او دا په دتی روح ته لچې دي خلکو د مخ کې څومره کوششونه شي د اسلام په تایید کې هغه ټول د الله د رضا لپاره نه و او چې کوم د الله درزه لپاره وو یا وسم برقرار ولاړ دی په میدان باندې د اسلام په تایید کې او یا هغه خلک شهیدان شو الله دې وجه دا کارونه کوله کوي رسول الله فرمای ستاو د جنت باندې کې ول مش ول مش مسافه پاتې شو ولې شو عمل بوګي شي الله بر جهنم لرا کوي هغه ځا بل عکس د انسان خاتمه او نه خاتمه څلورمه فائدہ علماء دا ذکر کړی دا په دې مسلمانانو باندې دا مشکلات موږ الله ذکر اولی چې په دې انسان په دې نفس کې بدمشتي غوړي دا اقل لا ورته چلکم دا غلبه او غلبه او غلبه به چې ارسړې کاغه د عید او کاغه مجاهد او قبل له رب العالمین نه نظر کړ چې په دې خپل اسلحه باندې په دې خپل ځواني او چالاکی باندې به ټول اعتماد او بروسه ور شروع کی د نفس کې کیسه تل وی والي راشي چې وی والي راغي دا به شل تاوان ورکی زموږ الله ډیر خوښ هغه انسان عاجزی دا د محمد رسول الله تاریخ شو ګوري دا اول نه ولي اخره پوری عاجز او عاجز او عاجز ټول جن رسول الله دا عاجزی تر کړه رب العالمین لا په دې کې فد مانی قران کریم کې رب العالمین د جنتونو باندې فرمایي دا جنت داخل شو وجه سوا دی منځونه کول او د قشند الله خبرې منل او د الله نه یریدل او عاجزی پکې و او کافرن جهنم لاړ ولې زکه دا او خپل اهل کې مسرور دا الله د وجود نه انکار کوو دا غره دلیل نه انکار کوو د قیامت نه انکار کوو دا غره دلیل نه انکار کوو کله دا حالت الله راولي دا بدمشي زمونږ دي نفسونو نو چې الله زمونږ تربیت وکړي پنځمه وجه په دې اوه کې دا ملګری شهیدان شو کله کله دا ملګری شهیدان شي دا وجه صدا الله بعض خلک ځان له شهیدان انتخابي شهیدان جوړي ځان له نشي دا شهادت خو دې شه چې هر څړي وګړي اغل الله ورکی دا زمونږ د الله په ځل چې بچا باندې وشي انصار بدی کې شهیدان شو وجه دا چې بدی کې قوي ایمان او دغه شان کې اخلاق پکې او خدمت پکې او کوم ملګری کې چې دا ماده موجوده یې زمونږ الله به ځان له رخصتې تاسو ده وګورئ چې څومره یو سړی نیک دی هغه سره په العالمین د دنیا نوالي رخصتې دا ابو بکر زله په وخت کې اکثر قران شهیدان شو قران قارین نیکان علما دا اوس حال
چکل یو سړی مجاهد دی داغه عمل چې وګورو د خپل عمل چې وګورې زما ته داغه د عمل د ماده ګرځم ته اسمان فرق روجی اغه نشي تلاوتونه اغه کوي منځونه اغه کوي د الله درزه لپاره خپل سر لاندې کړی دی وجه دا چې دا کسړی دی کسي پتونه پکې موجود دي نو زمونږ الله ایسه ځاله انتخاب وای خصو شهادتونه او شهید چې کړه شهید کې رسول الله فرمایي الله دا اول ساسي ساسي سره ورته ګناهونه معاف کوي د جنت منظر ګوري زمونږ الله خپل ځان ورته رضا اعلان ورته کوي د قبر عذاب ور باندې نه دا وی حور نکاح او هغه کسان چې هغه جهنم لایق دي دا غو د سپارش حق شهادتونه او کیسا اخلاق چې په انسان کې موجود دي زمونږ الله به دا انسان ځان لوالي په دې کیسا اخلاق باندې ډېر پیدا راځي یو پیدا په ټول موږ دالي کړه تل نه کې پیدا رندېږي د سړي د ایمان حفاظت ور باندې کیږي په دین د اسلام کې انسان له مشرې ور باندې پیدا کیږي اوس کیسا اخلاق ویل چې سلا عائشه به فرمایي وې کان خلقه القران د محمد رسول الله اخلاق قران یو سړی سره سره رحمي قطه کوي ته کوا ظلم در باندې کوي کوي ته چې په یو ځای کې موجود داخله در باندې خوشاله ده که ساخلا خو چني یي سخه پچ ده که ساخلا دا دولس عالمي چې بچا کې موجود دي دا که ساخلا ولا ده که دا ګوره بچا کې موجود نه دا بد اخلاق دي دا ځان سره یت سره بالکل بریز لیکي جوړ کوي یو دا چې په انسان کې تواضع عاجزي وي اول دیم سن عبد الله د الله رسول د خبره منله دریم چې کله په انسان کې حیا وي او څلورم د الله په بندګانو باندې شفقت منله د توري په ځای کې توري استعمال یو د قشن د دعوت په ځای کې دعوت او پنځم د انسان پر لري کې رحمت شپږم چې کله په دې کې صبر ماده موجود وي وند د نیکانو خلکو احترام او د مشرانو اکرام او عزت په دې ځل کې وي او اتم د قشن د خپل شکر د الله د الله رسول د حکم برابر چل برابر کړي او نه هم به پیدي کارونه کې ځم بندوي نه او لسم د بدګمانی نه ځان ساتي د خپل امر نه په امر باندې مگر پر څو بری تاب کې کار ګونه پیدا کړ به ته ځم ډډا کا یو لسم حسد نه ځان ساتي د لسم د شبه حفاظت نو الله به شهیدان نیول اې دې وجنه د خلق الله شهیدان کړل شپږم وجه علماء د بګی ذکر کړي پیدا وې د احد په دې مسله کې شپږم پیدا موږ دار اله موږ د الله د کافرانو سره مين انده پرې چې به خپل کوبر کې کبا غاوت لو ورور شي او مؤمنان شهیدان شي دوی به درجو چې شي خو به سبا اعتراض به نشي کولې وم د دې وجنه الله وجه خلق جدا کړ څه مطلب توجه یو سړی دی او هغه امتحان کې واقعي دی ارسل د شینې نغرب وبش الله کله کله امتحان واقعي کې ما کان الله نه رب العالمین چې تاسو بری دي علامه انتم علیه چې تاسو په کوم حالات کې تر دې پر چې خبيث او طيب جدا کی جهاد فرض کی طيبان انسانان هغه د الله د دین د وشتوال د پر خپل سر مال لتیر شي هر چې خبيسان دي څنګه الله فرمایي سا غو ډډي ولګي کینی هغه شر موږ پکې نه یو یو قسم تعاون مې مجاهد سره به نه کوي د مؤمن تر جداول پر نسبت سره کافر نه او اتم نشه پیدا پکې دارا توجه او خود کې نشه مسله دا معلومه شو چې کافر په دې خپل کفر کې انتهي استدراج او بغاوت نه ورسی هغه څنګه فرعون علیه الانو تو ماشه ته شکل وجل رسول الله فرمایي چې تاسو وګورئ په کتره کې باندې وګورئ خو هغه د شکړه چې دیګه ورته سور کې ودی ورته سور کې چې بالکل سور ور وګرځېدو یو بچی را واقص بری دی کې ور وګرځاو د سه امتحان په دې هغه بل بچی را واقص دی په کې ور وګرځاو او اخر دا به کې را واقص دی په کې ور وګرځاو په بل طریقه هم دا وجل کېدله خو لیکن دا دی وجنه چې سبق قیامت کې دا انسان د الله په وړاندې عذر پیش کړي الله او ته عذر مانیله ختم کړي سمیر رضی الله عنه چې دا اولنې شهید را ابو جهل راونی ولا عليه اللعنه دا یو په ورته دی یو پورې وتړل دا بل ورته بل پورې وتړل او نه زه را وخت پر شرم کا کې په نسبه دی واله کیندا په بل طریقه هم شهید کېدله شهید کېده چې په میدان کې ودرولې وښتي وي خو دا دی وجنه چې دا کافر په خپل کوپر کې انتهي استدراج او ورور شي کې د جرم مقابل مظلومیت ثابت شي حتا تر دې پوري د شي خلک شته چې هغه مسلمانان نه خوندونه اخلي نوکان کې اوباش نوکان ځوړندۍ د خاص اندام پر ورته منګي تړي او د قشن غفونه به اوباش په دې خاص اندام کې ورته شيخانه واغزي ورته نه کوي ستنی ورته نه کوي په ورځو ورځو چې د دې انسان د کوپر انتحال اور ورسې کې د موږ ته شرط بدین د اسلام علیکم قرباني ورکړي معمول انتظار کوي چې ګرمي او یخنه ها هو شروع کړي رسول الله ملګرو ویل یا رسول الله تر سوپر وځ دښمن په مقابل کې جنگي درې وی ویل اسلام ملګرو مخکې به او باندې الله د شمته نه راوس ارشو لکه یحیی او څه پکې حلال شو لکه یحیی ارشو لکه هغه والد شه او با چې د شي و چې هغه د اوس پر پګمن ځ باندې ایسه وی دغه دغه کوه تر شي د موږ په څوس موږ به امتحان سي ډوډۍ شته ډوډۍ نشته هله کنه په دکان کې لګ مال وګټو زیاته وګټو دا کپڑا کرو دا نه دا چرته به کو چرته به نه کو کم شي کې بډې را ګټي ګټه بني او به چې ما ملو غوډه شهر شي الله ما خو ساخ امتحان کو واقعي او ته چرته سره سلب سره نو تاریخ وګورې د انبیاء او د صحابه او اوس موږ د مشرانو د قشنې د مجاهدینو تعالو به د خپل ایمان معلوم شي چې دا په کومه مرتبه کې رسول الله فرمایي بدترین انسان په انسانانو کې عقده چې پیغمبر راځي چې غلې وښنه دا راځي چې دلې وښ د انسانانو چې انبیاء وښ د ورځې به ډېر لسو انبیاء وښل او نه هم وجه الله دا ذکر کړی دا وې تاسو په خپل دعاره شهادت کړی نه سمې نظر ویلی وو سعد بن ابي وقاص ویلی وو عبد الله بن جهش ویلی وو یلا وې سبا مې دشي قوي کافر سره واړه چې په جګړه کې سره لاندې وځو اخر کې ایسه ما شهید کین پوزه مې غوڅه کې غوګونه مې غوڅه کې او دغه شان دا شوم دې مې غوڅه کې او دا خېټه مې چیرې چیرې کې او ما کار به وش حمزه شه بندي کې فید باندې شهید شو سر به واجه حضر الله انه هغه بدی کې فید باندې نو مستشفي نه وو وجه دا و چې ابو عامر الفاسق دا هغه لارو د کافرانو سره په سب باندې ولاړو تر سوپوري وې دا خپل شهید په دې حرکت رسول الله بدا ویلی وېز دا خپل ګڼ چې شهید شین به شهید او به شهید عمر سے بدا ویلی الله مال شهادت راکستا بدلارک او لسمنا شاو جدارا دنو ډیر شاو جره واخره پیدا
چې کله د امیر او د قماندان یو ملګری لحاظ ونه ساتي به نقصان رسیږي. جبل الرماد باندې محمد رسول الله د عبد الله په قیادت کې دا 50 کسان کې نیولی و، لیکن دوی ملګري اجتهادي مسلې د وجه نه سره قطع شو. د امیر خبره ته پاتې شوله، اگر که د الله نبی ویلو که مرغان مونږ تښتې نه به راځئ، که مونږ په دشمنانو ورځو هم نه به راځئ، که دشمنان مونږ د اسونو د پولاندې اچو هم نه به راځئ. په اجتهادي مسله وجه راقطع شو، څومره ضربه ورسېده، څومره نقصان ورسېدو ظاهري مانا دا شولا چې الله تاسو په خپله دا بعضې حرکتونه کړي دي، هغې د وجه نه دا تاوان ورسېدلو. ولې خفه کېږئ بې؟ دا مسله چې کله وشوه نو په دې ځای کې کافران راسړور شو، هغوی ویلې چې په محمد رسول الله باندې حمله پکار ده، اخري ګزارونه ورکول پکار دي چې ټول ختم شي. رسول الله مخکې دینه چې دشمن په ده باندې عملیاتو کې حمله الاسد العقیل ورغې، او هلته د معبد بن معبد الخزائي په واسطه باندې په دشمن باندې روبرو غورځولو، هغه وتښتېدو. دویم سلمه او طلحه چې د خوالد زامن وه، دوی د بني اسد قبیلې نه خلک راجمع کړه او څلور ملګري چې په محمد صلی الله علیه وسلم باندې حمله کوو وژنو ختمو کمزور شو. رسول الله چې کله خبر شو نو د ابو سلمہ ابن عبد الاسد المخزومی په قیادت کې 1500 مجاهدین پسې ورولېګل. هغه ځنه چې ورله هغه وتښتېد او روب کې راغله، هغې وکان او ګډې بزي وغیره ځان سره راوست. بې شکل یې دا راوستې، دا په هوکې زخمي شو، دا زخم همسې فرار زیاتېدو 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 تر دې پورې چې د هغې نه شهید شو. نو ام سلمہ په خپله فرمایي، وی یو زنانه زما خواله راتلله تر څو پورې زما سره به دې ژړا کې شریکه شي، بعضې زنانه چې مړې ساوي او ژاړې به کېده، نورې زنانه دې ژړا داسې برابرې شي. رسول الله فرمایي چې کومه زنانه هغه په دې مړو کې ژړاګانې کوي او دا چغې او ګریوالونه وغیره شي، په ورځ قیامت به الله دې زنانه د اور کمی سره واغوندي. دا څومره خطرناکه خبر به دې خپلو خویندو میندو باندې رحم شفقت پکار دي. د الله نبی ورته ویلې چې کوم کور نه شیطان دوه کرته وتېرې، هغې کور له درې مره اوله درې مسلمانه دا دوه کرته هجرت کړی دی. یا دا اوچت سړی و، قیمتي سړی و، ناشنا. هغه زنانه لاړه او ما له به دا ویلې چې انا لله و انا الیه راجعون. دا وایه او داسې وایه چې اللهم اجرني فی مصیبتی و اخلفنی یا و اخلفنی خیرا منها. رب ما له دې دینه غوره راکوي، ما د محمد رسول الله تابعداري وکړه، ومې ویلې چې الله غوره مال راکوي. زما په دماغ کې چرته دا خبره و چې د ابو سلمانه به چرته بله غوره سړی غوره سړی وي. دا خو دوه کړه د مجاهد مهاجرو و ما کو چې کله دا وفات شو سترګې پې پټې کړې، زنه پې وتړله. رسول الله دله بکنه وکړه او د کور له مو وکړه د تعزیه وکړه. د محمد رسول الله نشه تعزیه تیر درس کې مو دا ویلې و، د شي بنی چې لکه کټونه دې په ځای کې کې خودلې شو، میزونه او مناسب درا وسته شو، ولته صورتونه لاس پورته کو دوا بو کو دا بو کو دا طریقې د زنه د خلکو په دې کې ورته نه کړی. ساده تعزیه د محمد رسول الله د سیرت معلومیږي، لکه څنګه چې د سعد سے مور لے کړه او د قشن دې زنه له وکړه. وی ته کله سماع د تیر شو سلور مې شل سره د روسه محمد رسول الله ما باندې خدمت جوړ کو کړه. وی ایست چې په نکاح واقسم نو مال هغه خبره معلومه شو چې رسول الله مال دې شی ویلې. وی دې شی دعا غواړه چې الله غره مال دې نه راکا، او یقینا چې دنه غره انسان مال راکې چې هغه زما اوس محمد صلی الله علیه وسلم. وی د احد او د حزب د غزب ما بین کې نیم کله مسافه وا په دې کې د دوه غزاګانې مونږ ویل حمرا ولا صد او د قشن د بیمه چې سلاما او طلحه خو ولې زمن بیا په قیادت کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راګلو. ورسره یو بل واقع او د نوري چې هغه ډېر مزیدار دي ان شاء الله کله چې فرض د به ژوند دی او راځم شو حق په دې په کې بیان کول. الله رب عزت دې موږ تاسو ته محمد رسول الله تعالی دې نصیب کړي، وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین.